السلام علیکم ګرانو کتونکو، د یو دوه کورنو د پاره د ملک ټریډرز مانکۍ له اړخه د راشن دا انتظام چې تقریبا یو پیکیج د 10 لس زرو روپو، د 20 زرو روپو دوه پیکیجز د دوو فیملیانو د پاره، الله رب العزت دې وته په کاروبار کې په مال حال کې برکتونه واچوي، او الله دې پردې وساتي، الله دې د بچو خوشحالی نصیب کی، او داسې خلق ته خدای مخ پزمکه ډیر کی چې د خپل رزق نه، د خپل برخ نه، د نورو غریبانانو، د بیوسو، د کمزورو د پاره برخه او باسي، ځکه چې ډیر سخت حالات دي. الله دې وکي چې مونږ ټول دغه سي سه خلق پکې یو بل سپورټ کو، نو هم به دا سخت وخت الله پاک تیر کی، خوشاله اوسئ، آباد اوسئ، مخ پزمکه دې رب داسې خلق نورم ډیر کی کم چې د نورو په کار راځي. د ملک ټریډرز مانکۍ له اړخه دوه کورنو ته تقریبا د 20 زرو روپو دا دوه پیکیجز، خوشاله اوسئ.